دیانت یوازې د صدر سره تعلق نه لري. زه به خپل ځان کې ایمانداري او دیانت پیدا کوم، ګاونډي سره به ظلم نه کوم، ښځې سره به ظلم نه کوم، بچو سره به ظلم نه کوم. د حضور پاک مبارک د یو ځل یو صحابي راغی او نبی علیہ السلام ته کېناستو، وی زما ښځه ده او ما ته وایي چې زما دې زوی له یو مرۍ ورکا، نو زه دې یو زوی له دا مرۍ ورکوم او تا پې ګواه کوم. ښځه راته وایي چې نبي علیہ السلام پې ګواه کا. مطلب یې دا چې سبا هسې نه ده بلې ښځې بچي را پاسي او وایي چې دا غلام خو زما زمونږ د پلار دی او د تا سره څنګه دی، هغوی پکې خپل حصه به غواړي. نو یې ښځې راته ویلي دي چې زما دې زوی له یو غلام ورکو، نبي علیہ السلام پې ګواه کا. نو دا غلام ستا مخکې دې زوی له ورکوم، ته پې ګواه شه. نبي علیہ السلام ورته نور زامن دې شته؟ ویو. وی هغوی له دغسې غلامان ورکړي دي چې دله ورکې؟ وی نه. ښه نو ما په ظلم ګواه کې، یو له ورکې نورو له نه ورکې، په ظلم ما ګواه کې. انی لا اشهد علی جور، زه په ظلم ګوی نه کوم. واپس کړه دا غلام، دې ته ایمانداري وه. دې پلاران هم ګوره ظلم کوي، یو زوی ته په ښه نظر او بل زوی ته لږ په کمزوري نظر، یو زوی له ښه شی ورکول بل زوی له کم شی ورکول، زوی له ورکول لور له نه ورکول. حضور پاک فرمایي نبی علیہ السلام چا چې خپل وارث د خپل حق نه محرومه که الله به د جنت نه محرومه کړي. دیانت یوازې دا خو نه چې مونږ وایو لکه دا بادشاه کې عدل او دیانت نشته، نه ځان کې بم پیدا کې، یہ وزیر صاحب کی عدل و دیانت نشتا، نہ ځان کې بم پیدا کې، ما کې سونه پوری دیانت ته. شپې چې سمله سر پټکا بلستان کې لږ سوچو کا چې ما کې سونه ایمانداری ده، ما کې سونه دیانت ته. دا گاونډي سره مې څه سلوک دی، خوي سره مې څه سلوک دی، زامنو سره مې څه سلوک دی. لور سره د پچوری او پاختر رضا کو، یو ښکاری چوری دا د لور حق دی او د اختر شوقدر خو پکې نشته، نیم خبر چې شته اوس کې نشته. او یو اختر کې یو معمولی غوندې یو دړی روجې او یو پټې ټینګې او چېرته د ململ یا د خاصې جوړه، او په بل اختر کې دا د او څه فخر کوي برید ته د خور لور حق دی کړه، دا زما د خور لور حق دی. د خور لور حق دا جایداد د خېټې لاندې کړی د خور لور حق دی، نقد مال تعالی اندې کړی د خېټې دا د خور لور حق دی. د خور لور حق جایداد کړي، د خور لور حق ځمکه کړي، د خور لور حق کور کړي، د خور لور حق چې دی هغه بینک چې کم دولت د پلار پاتې په هغې کې دی، موټر کې دی. دا د خور لور حق نه دی. ښکاری چوری باندې د خور لور د حق نه ځان ساتي، د ایمانداري ده زمونږه. ګوتې به بل ته نیسو، هغه ایماندار نه دی، هغه داسې دی. ځان کې سوچو کې ایمانداري یوازې د بادشاه سره تعلق نه لري. بادشاه کې ایمانداري نه کوي اول نمبر مجرم، لکه د هغه تګي ډېره زیاته ده، د هغه سزا ډېره زیاته ده. وزیر کې ایمانداري نه کوي، گورنر نه کوي، وزیر اعلی نه کوي، بل نه کوي. نو چې څومره لوی سړی دی نو لویه بیماني پکې راله، لوی نقصان راغی، ګناه ډېره زیاته ده. خو هر سړی به خپله ایمانداري او دیانت پم کوي. دکاندار څومره دیانت کوي، پی پاک خرڅوي که سوچه خرڅوي، پی والا څونه دیانت کوي، پی پاک خرڅوي که سوچه خرڅوي. دا دیانت دی که نه؟ بلکې پکې راوباسو. وچ پی میده کوي پکې مږي، وچ پی ما ته مخکې ویلو کې یو سړي خبره کوله، سوچه او غوړو خبره راله. یو ځای راته یاد که وی الوګان پرې کوي او پکې اچوي. یا خدای پاک دا پیسه څومره خوږه شوه، د ایمان نه م زیاته خوږه شوه، د پیغمبر د خبرې نه م زیاته خوږه شوه. دا هم ما ته ښکلي پیغمبر وی ټګي به نه کوې، من غشنا فلیس منا، چا چې زما مسلمان سره دوکه وکړه دا زما ډله کې نه دی. نو د پیغمبر د خبرې نه ستا دا پیسه ډېره خوږه شوه. مساله کې ټګي، دوکه، غوښه کې ټګي، د اډو په عامل به درته په غاړه کړي. خدای دې سره څوک هم پکې شته نیکان هم شته، ټول بدان بني. مساله کې ټګي، په غوړو کې ټګي، په اوبو کې ټګي.
اوبه چې در باندې مې کومې خرڅوي په بوتل یې لیکلي چې دا هغه کومې منرل واټر دي او ډکړې د تورنګو د کندې نه. یو مثال دله درکو. څه کې ټګي نه شوه؟ ګیس کې ټګي دا سینجي پمپونه لکه اکثر تپوسو کوم پریشر دی پورا دی ویو چې 40 میټر لاندې روان دي هلکه تا خو یې پورا دی وی دا بس پوره شي که نه نو چې 400 ګیس واچي اخري د 20 پاتې شي نو هغې کې لږ تیز شي اوس وی پوره شو 400 دی هله په نیمه کې واچول اخري کې دي پوره خدای ته وګوره دا خلک چې د کروڑونو روپو د ګیس د سینجي پمپ دی ته نور چاله ګټې نیکبخته پیٹرولو کی تگی ڈیزلو کی تگی موبلائلو کی تگی چالا گٹے دغه سینجی پمپ والا چې دا تگی کوي نیکان نم پکی ټول بدان نه یادوم پکی نیکان بنی دی چالا گٹی دا خود کروڑونو روپو سرمایه ده نو معلومیږي دا چې زامنو دونه د تاسو چې زامنو دین کیږي دن وسو دین کیږي دا کړ وسوله گټي دا حرام خوري کړ وسوله کې اي خلکو لکه چې هغه پیدام نه دي اغه لکه چې هغه پیدا شي دوی چې قسم دې کړي نکته ته دعا مو کی دې یادم کی دا تخپل نکه یاد دې د نکه پلار دې یاد دې صبح دعاګانې دې نکته ته د نکه پلار ته وکړي کلوسی شو کنه کلوسی ته د نکه پلار کم ځای یادي نو اکثر دا مالدار خلک دا سرمایه‌دار او دا کارخانو والا خلک د دوی دومره مالی چې د زامن هم دغه بسته د نوسوی هم بسته دا چاله ګټه کوي دا کلوسو لکه اے کلوسی چې له پیدا نه دي خدای گواه دي کړي یاد کی په دعا کې به یاد نه کی اغه لپاره د الله آخرت خواره خدای به پدې پیژنې او شیطان من پیژنې خدای او رسول مکه او شیطان وی کوا موږ شیطان تابعدار په مخه غشتي هر سړی بل ته ګوته نیسي ځان کې چام سوچو نه که جناب دا د ایماندارۍ مثال ماشاءالله ایمانداری چې چا کړې ده خدای ولا د هغې صله په دنیا کې مو ورکړې ده او د هغې صله ولا الله په آخرت کې مو ورکړې ده او چې چا ایمانداري نه ده کړې دغه صحابه کرام ایماندار خلک وو دیانتداري پکې وه تر ننه پورې موږ نن څونه په عزت اخلو رضی الله عنه دعا ورته کوو الله ته ترې راضي شي او مثال کې پیش کوو چې داسې موږ هم شو او چې چا دیانت نه لري کړې ایمانداري نه ده کړې حضرت ابراہیم علیہ السلام چې کله بیت الله شریف جوړ کو او د رب العالمین نے درخواست کو نو دا هغه په دعا کې یو دعا دا و وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ لومبه دعا خو دا وکړه چې خدای دا بیت الله ما او زما دی بچی روان کړی دی او دا بیت الله جوړاو نو خدای زمونږ دا عمل په خپل دربار کې قبول کا مسلمان اوسم چې عبادتو کی او د عبادت نه پس دعا کوي نو دې لومبه دا ټکي وای چې خدای دا عمل می قبول کا چې عمل قبول شي دا غې نه پس به دعا خدای قبلای او چې عمل دې قبول نشي بیا خبره خراب ده نو یو دعا دا وکړه چې ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم الله توریدون کی ذات زمون فریاد اوره او ته خدایا علم لرون کی ذات خبردار زمون پر عمل الله ته آگاه او خبره نو خدای دا عمل قبول کړه دا بیت الله جوړول دا غینه پس وای ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم انك انت العزيز الحكيم خدای پدې کې او پیغمبر را پیدا ک هم د دې بیت الله پدې ځمکه پدې خوره یو پیغمبر را پیدا ک رسولا منهم چې د دې د خاندان او د دې قوم نه يتلو عليهم آياتك او رب العالمین استاد قرآن شریف تلاوت ورته کوي کوم دقه سي کړی دي ويعلمهم الكتاب والحکمت او کتاب وتخی کتاب نه مراد قرآن شریف ته قرآن شریف وتخی
نه لا بني ور رسېدلی ماشوم خذ خیر يعلمهم الكتاب چې کتاب ورته ښایي والحکمت او حکمت د دین پویا د حضور پاک سنت نبوی علم دا ورته ښایي ویزکیهم او د دغه ګنده و اخلاقونه چې عربو کې موجودو هغې سو هغې به شرکیات او کفریات کول او بدعملی به یې کولې او ډاکې به یې کولې او مردارې به یې خوړې نو چې ته یزکیهم د دې ګنده اخلاقونه تزکیه او صفایي وله راوله انک انت العلیم الحکیم خدای ته د علم او د حکمت خاوند دی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی زه د خپل نیکه ابراهیم علیه السلام دعا یم هغه چې کومه دعا د کوم پیغمبر د غوښتنې کړې ده نو هغه پیغمبر دی نو د پیغمبر علیه السلام د پاره چې دعا کوي نو سوی يعلمهم الكتاب والحکمت ويزکیهم چې قرآن ورته ښایي او حکمت احادیث سنت او خپل طریقې ورته ښایي او د ګنده اخلاقونه پاک کړو دې ته تعلیم وایي چې دا به د عقیدې دا به د عملي او تزکیه او صفایي راولي نو چې صفایي حضور پاک د امت راوستې ده نو په دقه طریقې راوستې ده دا ګناه به نه کې دا به نه کې دا به نه کې په دې به دوزخ ته ځې نو د حضور پاک د راتلو مقصد دقه دی چې حضور پاک خلکو ته د قرآن او د حکمت او د سنت علم ورکی تعلیم ولا ورکی او د خدای فضل دی دا تعلیم امت له ورکړی نو چې کوم څیز د حضور پاک د راتلو مقصد دی د بعثت د حضور پاک مقصد دی نو د هغې نه بهترین شی بل کم کیدی شي قسم دی که د دنیا دا ټول نعمتونه را یوځای کا دا د دین علم ته نه رسیږي دا خو په حیواناتو کې مشته د انسان د وجود ګوره د وجود طاقت که ته وایې چې انسان په دې انسان دی چې ډېر طاقتور دی نو دا خبره دی غلطه ده طاقتور د اتین او د زمري نه بل نشي کېدی زمري په قد و قامت کې د انسان نه راکوټی دی څومره طاقتور دی غټ لوی غوی به راونیسي او لوی سنډا به راونیسي او دوه څلور څپېړې به ورکړي په ځمکه به یې راوغورځوي او په مری وله چکونه ولګوي او ختم یې کړي او مړه یې کړي نو طاقت د کمال شی نه شو که ته وایې طاقت په انسان کې د کمال شی دی نو دا په زمري کې د انسان نه زیات دی که وایې چې غټ وجود د کمال شی دی نو د اوښ نه او د اتي نه غټ وجود د بل چا نشته دا خو د کمال شی نه شو که ته وایې یاره انسان په غوږونو اورېدل کوي د دې وجې نه د انسان دی نو په غوږونو اورېدل خو حیوانات هم کوي په دې حیواناتو کې یو حیوان دی کونې ورته وایي کونې دا په غوا میخو په دې ویښتو کې چې کم کېږي دله خدای د غوږ د اورېدو دومره طاقت ورکړی چې دا د یو حیوان نشته پخوا چې به غلو غلا کوله د دې کونې په ذریعه به یې کوله دا به په ځنګل کې به د غله دیرو او پته به ورته لګېده چې په کم طرف باندې قافله را روانه ده نو دې کونې پورې به تار تړلی نو دا به یو ځای کې پرېښود نو چې دا کونې به په کم طرف روان شو نو دوی ته پته لګېده چې قافله په دې طرف ده د هغه څاروو د اوښانو د ګډو چیلو کشار به دې کونې اورېده په دې غوږ باندې په میلونو اوري په میلونو ته خو لږ ځای کې اواز اوري چې د هغې نه اندازه خواشي بیا نه اوري نو غلو ته به د کونې نه پته لګېده چې دی په دې طرف روان شو نو معلومیږي دا چې څاروي په دې طرف دی قافله دې طرف ته را روانه ده د غوږ طاقت ته هر چا نه د کونې زیات دی نو په دې باندې د غوږ په طاقت خو مضبوطیا او انسانیت نشته د سترګو لیدل د پیشو نه زیات د سترګو لیدل بل څوک کولی شي په تیاره کې د پیشو نظر لګي خدارنګې د پوزې طاقت د میږي نه ښه د بل چا شته نشته میږې ته یو ځای کې معمولي غوندې ګوړه او یا د مټۍ بوره وغورځوه د کم ځای نه ورپسې دا میږې را روان نو د پوزې طاقت د حیوان د انسان نه زیات دی د غوږ طاقت د انسان نه د حیوان زیات دی د سترګو طاقت د انسان نه د حیوان زیات دی د وجود طاقت د حیوان د انسان نه زیات دی په وجود غټوالی حیوانات د انسان نه غټ دی انسان پسې انسان دی څه چل دی په ده کې
چې دته الله اشرف المخلوقات وایي.